زم نکړې پلیمو کې چې زیګون شي لال تیر شي په مخسر په زنګون شي او د سکنی وربل ګولونه پکې ګورم د سکنی وربل ګولونه پکې ګورم د زړه دشت را زرغونه د مفتون شي د سکنی وربل ګولونه پکې ګورم د زړه دشت را زرغونه د مفتون شي او خامخا بسنه صفه ګوتو درشي خامخا بسنه صفه ګوتو درشي چې دریاب کې د لالونو په لټون شي خامخا بسنه صفه ګوتو درشي چې دریاب کې د لالونو په لټون شي او د دستار ول د پختون بداس نه و د دستار ول د پختون بداس نه و که پیدا بل خوشحال غوندې پختون شي راتلو وعده دې نن نه د پرون شي او وګوره څنګه د زیګون له فیضا وګوره څنګه د زیګون له فیضا هر خواشین کی ښکاری ګلونه ښکاری او چې په مودو مودو سپیره پراتو چې په مودو مودو سپیره پراتو واورین واورین مهاغه غرونه ښکاری او اوس خو د کلي د هر کور په دیوال اوس خو د کلي د هر کور په دیوال جمیل صاحب د ګل ورخاړو کتارونه ښکاری او چرته چې خراړې رتې دی لتندې چرته چې خراړې رتې دی لتندې اوس د مرغو هلته سیلونه ښکاری او د شین خالې لیدو له پیغلې رالې د شین خالې لیدو له پیغلې رالې که د بوټه که د بوډه د ټال رنگونه ښکاری او مقتدا سپر خوشاله د اتیاو کشوي سپر خوشاله د اتیاو کشوي زلمی زلمی دی غزلونه ښکاری